ته به دردونه یې دغه حل یې د زړه خپۍ څه پیدا کولی نه شو. د دې د اړوکو بیماري ده، سپینه وینه یې کمیږي، اړوکې ریږي. دا څونه وخت داسې چلیږي زوی چې څوک د یو وخت خوړه در کې بیا پاخه شي؟ دا چې زموږ پلار مړ له یو میاشت د هغې نه وروسته. وای زه په تمه د سبا یم چې قسمت به مې بدل شي او هر سبا چې کله راشي د سبا نه مینه پرت شي. دغه جاري لای چې کله وکورله کله پاتې شي نیمه کې بیا سر شروع کړو چېرته کې روپۍ پیدا شي څوک راکړي. تا تکلیف صحیح بیا چې کله بیماری زیاته شي په دې ملا داری به تشې مې داری بیا به کټ کې پراته یو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام د یتیم آواز سره زیم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سحر. قدرمندو دا وخت په شانګله کې یم. شانګله کې پرویز احمد مرحوم پکور کی شانګله کې خو تاسو ته پته ده چې په یوه یوه ورځ لس شل شل او دیرش دیرش مړینې دلته د کوئلې په کان کې کیږي. دلته نور هیڅ نشته. په دې خلکو ژوند چې کله په کور وي نو د غره په سر وي او چې کله مزدورۍ وي نو هغه په زرګاو پوټه ښکته په تورو تیارو کې وي. پرویز مرحوم هم د کولې یو مزدورو بچیانو له بهیې حلاله روزي ګټله. هغه تورو تیارو کې د کولې مزدور ژوند کوي خو دلته د غره په سر بچیانو له ډېرې زیاتې رڼاګانې راوړي، ډېرې زیاتې خوشحالۍ راوړي. پله د وخت روټۍ د پیاز سره وي خو د بچي د کتاب د کاپۍ نیمګړتیا چې وي نو هغه پوره وي. هغه نیمګړی نیمه خوا نه پرېږدي. په خپله په سیرو ویرو جامو کې خو د کاکیانو د اخترونو د هغوی د رنګونو ډېر زیات خیال ساتي. چې کله بچیان داسې بې پلاره پاتې شي نو بیا په ژوند کې ډېرې زیاتې تیارې راشي. څنګه چې د کوئلې په کان کې توره تیاره وي نو داسې د کولې د مزدور د ژوند نه بعد د هغه بچیان د شنګلې په دې یخو پخو هواګانو کې په دې شینکو کې او په دې ښکلا کې هم د دوی ژوند داسې شي لکه د کوئلې په تورو تیارو کې. پوښتنه کوو د خورۍ نه، د کاکیانو نه. خورې اسلام علیکم. وعلیکم السلام. خورې دره ته پرویز مرحوم څومره وخت مرګ شو؟ درې کاله وشو. ژوند څنګه تیر شو دا درې کاله؟ وخت یې چاوړي، واړه ماشومانان دي، دوهم سکول له کاپي ادا غواړي، سکول ته تلو روپۍ ادا هم غواړي، جامه پایزار غواړي، هیڅ قسم حالات هم نشته. وخت دغه شان یم دي، دا جنۍ بیماره ده، د دې ټول عمر جاري علاج دی، هغه هم نشم کولی، جامه پایزار ولا هم نشم داخولی، چې سړه روټۍ توده مې ورله نه ده پخ کړي. وخت دغه شان یم، قرضه هم ډېره ده، اولس اتلس لاکه، پټۍ هم دومره نشته، یو کانال ځمکه، کور هم دغه حال کې دی چې بار ورېږي، هغه دنده په موږ ساتي، جامې موږ نشو ګنډلی، بل څه نشو کولی، بل څه نشو کولی. چا څه راکړه ځو هغه یا وړو لکه پیزار سکول ته لیږو، د هغې هم څه وس نه کېږي، کله په ژړا ځي، کله چېرته لشل روپۍ پیدا شي هغه ولي. دغه حالات ځان هم په خپله بیمار یم، کاروبار نشم کولی، دا واړه بچیان دي، هلکان دي، د سکول پی ویل غواړي، تعلیم کول غواړي، زما وس پې نه کېږي. مدرسې ته هم نشم لېږلی چې د هر شي ضرورتمند دي. څه بیماری ده خورۍ؟ ته به یې دردونه یې دغه حل یې زړه خپۍ څه پیدا کولی نه شو. یو وخت دغه شان یار د کاکۍ باندې سي چلی. د دې د اړوکو بیماري ده، سپینه وینه یې کمیږي، اړوکې ریږي. دغه جاري علاج دی، کله وکورله کله پاتې شي نیمه کې بیا سر شروع کړو چېرته کې روپۍ پیدا شي څوک راکړي. وای زه په تمه د سبا یم چې قسمت به مې بدل شي او هر سبا چې کله راشي د سبا نه مې نفرت شي. خورۍ خپله هم دولس بیماری دي، کاکۍ هم د هډوکو بیماری لري، جاري علاج لګي،
دل تو بچے دے یہ وقت پر اٹھے پوری ہریانہ او محتاجا دل تو بچے دے لس روپو دے پنسل دل اسا د سکول نہ پمیاش کی چھٹی دو خامخا راضی دل تو جاری علاج کمزوری شی جاری علاج نہ خو غاڑی ڈھیر زیاتی پیسے تے ڈاکٹر دے پارا وقت غاڑی زوان غاڑی منڈا ترڑا غاڑی گاڑے غاڑی او پتے رہ تیرا پیسے خو غاڑی غاڑی تسنم نے جو جمیلا بی بی میل سنگ خیر سکول وی او جی ما دوا سلام نو شروع کرے جس تا ڈی ری جاتی اوخ کی چ مسئلہ دا چ تکلیف دیتا خپل بیمارے پاولے سر خبر او کا بدی تے شو داڑی علاج سو مستی کام پیان ر روپے نے من سکول نہ فاتی کی جو لار چے نو ہر سے بگر دے جی برا زمن مستی من گا سڑے روٹے ہر زمن گا جامے نے چ سو کرا کے من گا واوند او کام پیان ر ان سو زکات چ ہیرا کے بارے جان کا پیان یادو چ کرنے من گا سکول نہ فاتی کی جو سکول سره شوق سونه دی بچو ډیر زیات ول بوایو ام پیان می نشي بیک می نشي چه یا ما یا تیم یا ما یا شهر کی چر از یا چه اس کو یا نا اولی خاګه نه کور کی پان نه سنی دا خو چې داسې سار کې پانه نه ځونه دا خو ما مز مز پخین چې سکول نه راشای کنه اخو بدر روٹے دے ترکارے خوب ہم سے تکلیف ہی کنا کنا غبیائی پٹے غبیا کرو ایا کلو نے تی سوکرا کی جو ای چھے سوکران کی جو بیا نے کم زین راضی تا سو دا وقت روٹے دا اولا پیسی سوک ور کئی دونا مونگ کو سوکشتے نو صرف تر میں دیا آگا قرضی نشی بار کو دا دانا بوجھے اولا روڑائی نا چکوائی جانا ڈوڑائی سنگا پاکی گی جویا کم زین نازی کدا نا کدا جانا با یو خسوڑا یا غی نا پاکا گو کدا سوکرا کی دی گاہ ہون کی رسو نا اخنا دا سی چلی گی جویا چی سوک دا یو وقت خوڑا در کی بیا پاکشی دا چی زمان کلار مر لے یو میخ دا غی نا رستو تا تکلیب سای بیا چی کلا بیماری زیادا شی نا پا دی ملا داری با تشمو داری بیا با کٹ کے پراتا یو د سکول د بور کې د جامو د کتابونو د پایزار ضرورت دی اور کیږي ما بخیر ولی خوختلو سوک لو بټ راکی سوک جامي راکی سوک پایزار راکی د سره نه بچو سیپا سیبه څنګه د سکول ته ځي ا شام کی سلورم کی سنیمګړی سنیمګړی پینسل نے کمپی نے کتاب جوڑے نے چے نے کپڑا نے پیسہ دے کاکی سے نم دے لولا سنگے اسکول وی چاچا پیسہ خوب کری وقت وی کم جی کی خدرمند عموماً د یتیم اواز پروګرامونو کې دا مسلې ډېرې زیاتې راځي دا کاکیان د ګردو مسلې یي د چا وینه کمیږي خدا د دوی د ژوند سره ډېره زیاته نږدې غونته خبره ده او زه دې خبرې هم سوچ وړی یم چېرته داسې خو نه ده که چېرې موږ او تاسو سوچ وکړو په ګمله کې اوبو ټی سړی کرلې وي هغې ته چې د اوبو یا د سری یا فصل ته څنګه نیمګړتیا راځي نو هغه زیړیږي هغې ته مختلف بیمارۍ لګي داسی اسی نه چې داسی وی زکه چې دلتم کو پښتنو کې نو کاکانو یې سار خواګه نه وای پان نه موږ ته تور چې وای چې د بچی خوراک پر نه نو خامخا بده بچی دو طرف ته ځړې دو طرف ته بزی او ژوند ته نور هم ډیر زیات تکلیف نه راځي خو زموږ یو اداره د اخلاص ویل پیر پنو پاره کې ډېر داسې زمونږ رونه زمونږ خويندې ژوند کوي چې داسې کاکیانو د نوي ژوند لپاره او خپل یو ژوند دې کردار ولوبي دا پیسې دا غوي د طرف دی د بچانو د نوي ژوند لپاره برازو د دې لپاره ډېر خوشاله راوړو چې تاسو د یو وخت د رزق بندوبسو شو وړو کې غون تر روزګار وشي د دوار زمون دې هغه رونه هغه خويندې سه دعا وته کوي اجر الله ته دې بدل ورکي او اجر دې ورته سو واخلو کاپیانی بر له واخلم پنسل ادا بر له واخلم
دوه سکول ته ځي دومره ډېرې زیاتې دواګانې تاسو ته کوي. قدرمنو خورې خبرې تاسو اورېدې په دې امید سره چې د دغې بچیانو ژوند ته به هم یو لیتکې د رڼایې ضرورت وي، د دوی ژوند ته هم د رڼا ضرورت دی، د علم رڼا، د صحت رڼا، د خوراک سکاک او د خېټې رڼا. کاکې خبر وکړه وی د ګردو زخم مې دی، نو نن ماته ډېر د نږدې نه د دوی د تکلیف څکه محسوسېږي چې سهار مې عبید جان هم په ناجوړه وجود را روان کړی دی، دغه هم څه د ګیټې تکلیف و، خو مې بچیان په تمه دي ځان برسو. نو دغه حالات ما نن ولیده، نور کله په ګاډي کې شانته لګیا یي، نن په ټوله لار باندې خاموشي. نو زه هم دې کور کې خو ټول عمر خاموشي ده. هی امی صاحب نه چا پوښتنه وکړه چې موسیقي کمه حرامه ده، نو هغه ورته چې هغه موسیقي حرامه ده چې په چم ګاونډ کې دې ولګي تندې تېروي یتیمانان بچیان، او ستا په کور کې د خطر کاریانو د خلوخو د ښه پخلو د لوښو کوم آواز خیزي، وایي دا موسیقي حرامه ده. خوشحاله راته اوسئ، الیا سهار له ورکه اجازت د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.